د پاکو خلکو د مجلس څه اثر وي، د نیکانو د صحبت څه اثر وي. صحبت صالح ترا صالح کند، دا د پاکو خلکو د مجلس اثر دی. یک زمانہ صحبت با اولیاء بہترت 100 سال عبادت بیریا. شیخ جنید بغدادی علیہ رحمت بغداد شریف کے دا شیخ عبدالقادر جیلانی علیہ رحمت نوڑان دے، شیخ عبدالقادر جیلانی علیہ رحمت نوڑان دے یو صاحب دے. شیخ جنید بغدادی علیہ رحمت دا صاحب نم دے. د مجلس و محفل تا یو کس راغے، د زمانے لوی گناہگار دے، د زمانے لوی فاسق و پاجر دے. خما دا اول نے یو داستان بیان کو، لکل مجلس تاثیر، دا ہر یو مجلس یو خپل اثر وی. د شیخ جنید بغدادی علیہ رحمت مجلس تا یو کس راغے، مجلس تا یو کس راغے، د زمانی گناہگار دے، فاسق دے، پاجر دے، خدا نیکانو د صلحاو د مجلس یو خپل اثر وی. صحبت صالح ترا صالح کند. عام دنیا کے گرزے دو گناہون ام کول، خطاگان ام کولے، غلطین تے نکی دی، واڑو گناہون ام تکی دو، لوی گناہون ام تکی دو. اگا کس پزین کی یو خبر راغا چی دلتا پا بغداد کی یو صاحب پاتی کی گی، داغنم دی شیخ جنید بغدادی علیہ رحمت. راشد دی صحبت تا خو یو رز ورشا چی دی پا دی خپل درسونو کی خلقو تسوی، دا پا دی صحبت کی چاہتا سملاوی گی. زکا علماء فرمائی لکل مجلس تاثیر، دا ہر مجلس دا پار خپل خپل اثر دے. دی ویزا پا بغداد کیوں ما ویزا ما زین تا یو خبر راغا، دا زمانی یو فاسق انسان دے، دا زمانی یو پاجر انسان دے، ذہن تے یو خبر رازی چی لڑ بشما دا شیخ جنید بغدادی دربار تا چی دے پا دے دربار کی خلقو تسوی دا صحبت سا اثر دے. شیخ جنید بغدادی دربار تا دا نوجوان رازی، دا گناہگار رازی، دا پا گناہونو کے لت پت رازی، فاسق تے پاجر دے. خوچ دا شیخ جنید بغدادی دربار تراغو دا تا پتو لگے دا چی دل تم صحبت لگے دل دے. خو یک زمانہ صحبت با اولیاء، دا اولیاء و پاکانو دا صحبت اثر تا گورا، دا نیکو خلقو دا صحبت اثر تا گورا. زکا صحبت کے ڈیر لوے کمال دے، دا صحبت یو خپل فضائل دی، دا صحبت یو خپل مقام دے. صحابیت دا لوڑ مقام چی رسیدل چاہتا ملو شوی، دا دا کونینو دا سردار پا مجلس و صحبت باندے ورتا دا دومنا لوی مقام حاصل شوی دے. چاہتا کدا مقام ملاوی گی پا عبادتونو نه ملاوی گی. سوک چی پزان باندے شپا و رز یو کی او شروع شی چی زبانن دومر عبادت کو ما چی ما تا با دا صحابیت مقام ملاوی گی، نو دا مقام پا دی باندے نه ملاوی گی، پا عبادتونو نه ملاوی گی. صحابیت مقام چی دا لویو خلقو تا ملاو شوی دے، دا دا کونینو سردار دا امام الانبیاء پا صحبت باندے ورطا ملاو شوی دے. صحبت صالح ترا صالح کند. دا پاک و خلق صحبت با تا زندگی بم دا دی غلط سیزونو نا، دا دی ناکار سیزونو نا، فسق و پجور نا با بیا تا اباسی و دا صحبت دا صالح دا وجہ نا با ستا زندگیم دا دیر زیادہ بہتر شی. کچاہتا دا تابعیت دا مقام ملو دے، پا عبادتونو باندے نا دے ملو، پا دیر منزونو باندے نا دے ملو، پا دیر نیک کارونو باندے نا دے ملو. صحابی تا تابعی تا چی دا دومرا لوی مقام ملو دے، دا دا صحابو دا پاک صحبت کے ناس تکڑے دا. زکا دا دا تابعیت دا مقام و مرتبہ دا صحبت دا وجہ ملو دا. بغداد شریف کی نوجوان گرزی چراش ورشا دا شیخ جنید بغدادی دربار تا دلتا پا دے صحبت کسا ملاوی گی. دے وی چیز ورغما شیخ جنید بغدادی سے خپل مجلس کے تشریف فرما دے، تشریف فرما دے خپل مجلس کے. او دے وی زرانہ وطم چرانہ وطم داغ نوجوان چی دے گناہگار دے، فاسق و پاجر انسان دے. خوچ زد شیخ جنید بغدادی سے دربار تراغما او دا علماء چی زکا فرمائی یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر 100 سال عبادت بیریا. دا زرو کالو دا عبادتنا
د پاکو خلکو د صحبت دغه لږه ناسته د زرو عبادتو د زرو کالو د عباداتو نه دغه لږه غونته کې ناسته ډېر فضیلت لري. څنګه فضیلت لري؟ نوجوان دی، فاسق دی، فاجر دی او بغداد په علاقه کې ګرځي، خو چې د شیخ جنید بغدادي صحبت تراغو رب دل لوړ مقام ورکړي. اولیاء چې کله تذکره کوي د شیخ جنید بغدادي نوم اخلي نو دته وایي سید الطائفه. سید الطائفه د یوې ډلې سردار شیخ جنید بغدادي علیه رحمت ته د شیخ عبدالقادر جیلانی صاحب نم وړاندې تیر شوی دی په بغداد شریف کې د مجلس ته نوجوان راغی. شیخ جنید بغدادي صاحب په توبه او استغفار باندې خپل بیان کوي مریدانو ته شاګردانو ته چې د رب په دربار کې په اخلاص توبه وباسئ. کله چې درنه خطا وشي، کله چې درنه غلط کارونه وشي، کله چې تاسو شیطان خوشاله کې رب درنه خفه شي، د هغه رسول درنه خفه شي، اے زما مریدانو، اے شاګردانو د رب په دربار کې په اخلاص باندې توبه وباسئ. هغه نوجوان راننوته دی د شیخ جنید بغدادي صاحب دا بے نظیر خطاب اوري، دا زبردست خبر اوري د توبه او د استغفار په بابت او موضوع باندې. دغه نوجوان چې راننوتو یک زمانہ صحبت با اولیاء دغه نوجوان چې د شیخ جنید بغدادي صاحب دا د توبه متعلق د استغفار بارکه بے نظیر خطاب اوریدو، نوجوان د شیخ جنید بغدادي صاحب په دربار کې د رب په دربار کې په اخلاص باندې توبه وباسي. صحبت صالح ترا صالح کند، خو چې د صحبت د صالحینو نصیب شو رب ذوالجلال دغه فاسق او فاجر تم د اولیاء په لړ کې لوی مقام ور نصیب کو. دا پس باندې د نیکانو خلکو د صحبت په وجه باندې